ښه نن وګورئ موږ به کوو دی کې پرون موږ څه کړي وینډر سینټر او چارټ آف اکاونټس وغیره ټیک شو چې وینډرز اکاونټ موږ څنګه جوړو پرون موږ دلته نه وینډرز کړي صحیح شو نو چې تاسو سره څومره وینډرز وي په کمپنۍ کې نو د هغې ټولو ریکارډ دا وګور پرون موږ یو وینډر جوړ کړه نو احمد په نامه موجود دی ټیک شو نو نن زموږ ټاپک دی کسټمر سینټر ټیک شو کسټمر سینټر ګورئ کسټمر څوک دي چې چا باندې به مونږ خپل مال خرڅو لکه مونږ فار ایگزامپل مونږ مال اخلو ډیفرنٹ کمپیوټرز اخلو ټیک شو او زمونږ کاروبار څه دی مونږ کمپیوټرز او د هغې اکسیسریز اخلو نو دا به چا نه اخلو خپل وینډرز نه به اخلو او دوباره به چا ته خرڅو کسټمرز ته به خرڅو صحیح شو ټیک شو نو اوس لکه مونږ سره کسټمر دی نو د کسټمر ریکارډ به اول مونږ جوړو نو دلته وګوره مونږ سره څه لیکلی کسټمر سینټر یا کسټمر مینیو ته لاړ شه دلته مونږ سره څه دی کسټمر سینټر که هلته نه کلک کې یا بار آیکن نه کلک کې صحیح شو را به شو چېرته نیو کسټمر اوس ګوره نیو کسټمر نو اول به کسټمر جوړی بیا د هغې جابز وغیره هم ته ایډ کولی شي ټیک شو نو مونږ نن زده کوو کسټمر جوړول نو کسټمر سیم وی باندې جوړیږي څنګه چې مونږ وینډر جوړ کړه نو ګوره ټاپ باندې څه لیکلی کسټمر نیم ټیک شو او زمونږ کسټمر دی فار ایگزامپل لمر ډیګري کالج ته مونږ کمپیوټرز وغیره ورکو اکثر ټیک شو نو دلته ما ولیکل څه لمر ډیګري کالج ټیک شو نو دا زما کسټمر نیم شو ټیک شو د هغې کمپني نوم یا د دې په ځای د هغې اونر نوم هم لیکلی شي ستا خوښه چې ته کم هغه باندې ښه لمر ډیګري کالج ته مونږ لاست ټایم کمپیوټرز ورکړي وو نو د هغې بیلنس پاتې دی لا اوسه پورې مونږ ته پیمنټ نه دی کړی هغه پیمنټ څومره پاتې لکه 5000 روپیز د هغې پاتې دی ریسیویبل دی ته مونږ وایو په خبره پوه شوې نو دا اوپننګ بیلنس شو څنګه چې مونږ د وینډر اوپننګ بیلنس ورکول خو وینډر سی پیبل ځي دا به سی ریسیویبل ته به ځي په خبره پوه شوې ښه نیکسټ بیا راځي کمپني نیم نو کمپني نیم هم سیم دی ټیک شو نو دا به زه کاپي کړم او کمپني نیم کې به څه ولیکم لمر ډیګري کالج ټیک شو اوس دې کې څوک دی مسټر فار ایگزامپل دلته مسټر شهزاد دی صحیح شو اوس فرسٹ نیم څه دی نو شهزاد میډل انیشل اوس ګوره پوره نوم څه دی لکه شهزاد علي شاه نو فرسٹ نیم څه شو شهزاد میډل انیشل علي دی نو ای به ولیکو دا میډل انیشل شو که نه او لاست نیم کې به څه راشي شاه ټیک شو نو دا کمپلیټ نیم شو ښه اوس لمر ډیګري کالج ایډریس څه دی فار ایگزامپل دا دی 1 نیو ارباب کالونی ٹھیک شو او ابدارا روڈ ٹھیک شو دا دی نو ډیټیل ورکې کم ځای کې کم پروونس کې دی NWFP پوسټل کوډ څه دی دین پاکستان 25000 کنټری څه نوم دی پاکستان صحیح شو نوٹ لیکلی شي چې دا څه دی کالج دی ټیک شو اوکې کا نو ګوره هغه نور انفارمیشن هم ایډریس کې ایڈ شو اوس لمر ډیګري کالج کې کانټیکټ پرسن څوک دی شهزاد اے شاه ټیک شو اوس د هغې ټلیفون نمبر څه دی دا د هغې ټلیفون نمبر شو فیکس نمبر څه دی دا د فیکس نمبر شو صحیح ده که بل ټلیفون نمبر لري نو بل نمبر هم ته لیکلی شي په خبره پوه شوې ښه الټرنیټ کانټیکټ اوس الټرنیټ کانټیکټ نه څه مراد که چېرې هلته شهزاد موجود نی نو الټرنیټ کانټیکټ کې مونږ لیکلی شو چې بیا چا سره کانټیکټ کولی شو محمود خان سره صحیح شو دلته به راشي ایمیل ایډریس
shehzad@yahoo.com ٹھیک شو الټرنیټ کې د محمود هم لیکلی شي لکه بلک کاربن کاپي لکه کله چې موږ دې سره کرسپانډنس کوو نو یو ایمیل کاپي به شهزاد ته ځي او کاربن کاپي به چا ته ځي محمود ته به ځي ٹھیک شو اوس که د دې دا بل ټو نو بل ټو ګوره بل به په دې اډرس شي اوس داسې هم کیدی شي چې دا خو د دې آفس دی دا مال چې موږ دې ته کم لیږو نو هغه بل ځای هم کیدی شي ګودام اوس دفتر د دې په ابداره روډ کې دی دې چې کم مال موږ نه اخلي امال دې ډایرکټ کول ګودام ته لیږي او هغه تاکال کې دی نو دلته ته بل اډرس هم ورکولی شي فار ایگزامپل موږ وایو نه دا اډرس دواړه شپ اډرس او بل اډرس یو دی نو دا ته کاپي کولی شي که بل اډرس وي نو دلته راشه نیو کا ایډ کا بل اډرس ایډ کا دوه درې اډرسونه دي نو څومره اډرسز ایډ کولی شي نو دا د دې اډرس انفارمیشن موږ سټور کړو بیا موږ سره راځي څه ایډیشنل انفارمیشن اوس ایډیشنل انفارمیشن کې ګوره دا ما سره څه دی کسټمر دی نو په ایډورټایزمنټ نه راغلی دی ټیک شو ټایپ سی ریفرل دی ریټیلر دی که هول سیلر دی زه یم چې دا زما ملګري دي نو دلته زه لیکمه فرینډ نو یو بل ټایپ هم موږ جوړولی شو په خبره پوه شوې اوکې کا نو دا وګوره ایډیشنل ټایپ پکې راو فرینډ دا رنګې موږ وایو چې دا کسټمر چې دی د پیښور دی لاهور دی کراچۍ دی هغسې هم کولی شي پوه شوې ټرمز څنګه چې موږ وینډر سره قرارداد کوو چې دومره پرسنټ ډسکاونټ دی دومره ورځو کې ټولې پیسې به په دومره ورځو کې راکې نو دلته ما هغه ټرمز تاسو طی کولی شي دې ته ما ورکړل 3% 15 days net 45 days ریپرزینټیټیو کې ستا نماینده ده کمپني کم چې د علامه ډګري کالج سره ډیلینګ کوي د هغې نه آرډر اخلي هغې ته مال رسوي وغیره وغیره نو چې کله امپلای جوړ شي نو هغه امپلای بیا دلته لینک کېږي په خبره پوه شوئ ښه پریفرډ سینډ میتھډ نو دې سره زمونږ رابطه په ایمیل باندې ده که په میل باندې ده ٹھیک شو نو مونږ اکثر دې سره څومره کرسپانډنس کوو په ایمیل باندې کوو صحیح شو دا د دې سیل ټیکس انفارمیشن دی دا زه اوس کومه لږ ساعت پس درته کومه ګوره اوس ډیفالټ دلته څه لینک دی چې ډیفالټ دا څه دی ټیکسیبل دی خو دې باندې ټیکس څومره به لګي نو ټیکس به د دې 0% وي 0% ولې دا آوټ آف سټیټ ډیفالټ ټول کسټمر باندې به دا لینک وي اوس مونږ چونکې وایو چې نه مونږ به ټیکس کسټمر نه اخلو حکومت ته به تحویلو ٹھیک شو نو هغې دپاره بیا زه تاسو ته دوباره راځم دلته ټیک شو فی الحال دا آوټ آف سټیټ دی د دې مطلب څه دی چې د علامه ډګري کالج باندې چې مونږ هر څومره سیل وکړو د هغې به هېڅ ټیکس نه آوټ آف سټیټ مطلب څه دی چې دا زمونږ دی ټیکس نه مستثنا دی لکه کم چې ایکسپورټ کېږي په هغې حکومت سیل ټیکس نه اخلي که نه نو دا آوټ آف سټیټ شو ٹھیک شو خو چې کله مونږ جوړ کړو نو بیا مونږ دلته لینک کوو څنګه به کوو بیا بعد کې کوو ٹھیک شو ریسیل نمبر که دې کسټمر ته مونږ څه لایسنس ایشو کړی دی چې ته زمونږ پروډکټ دوباره ریسیل کولی شي نو لایسنس نمبر هم دلته لیکلی شي ٹھیک شو دغه رنګې ته غواړې چې لایسنس اوس ته زما کسټمر یې او تا ته زه اجازه نه در کوم ته زما پروډکټ به څنګه ریسیل کړې په خبره پوه شوې او خو زما خپل پروډکټس دي که نه پوه شوې نو هغه بیا موږ خپل کسټمر ته څه لایسنس ایشو کړو د هغې فیس اخلو بیا هغې ته لایسنس ایشو کېږي نو دا هغې دپاره ډیفاین فیلډ څنګه چې کسټمر دپاره ګوره زه چې موبایل نمبر د کسټمر هم ریکارډ کړو پرون موږ وینډر دپاره هم جوړ دا ټول فیلډس ته دلته هم استعمالولی شي اوس ګوره دلته موبایل نمبر دی نو موبایل نمبر هم لیکلی شي ټیک شو پرایس لیول اوس ګوره مونږ سره خو فی الحال انوینټري آیټمز نشته که نه اوس ماوس ته نو زه په 100 روپۍ هم خرڅوم په 90 روپۍ هم خرڅوم په 80 روپۍ هم خرڅوم وعلیکم السلام نو دې ته به زه دا څومره پرایس کې کم لیول به ورکوم لیول 1 کې څه دی 100 روپۍ لیول 2 کې څه دی 90 روپۍ او لیول 3 کې څه دی 80 روپۍ نو دې ته کم لیول نو هغه انوینټري سره به بیا مونږ کوو صحیح شو پیمنٹ انفارمیشن دے نو دا دے بینک اکاؤنٹ نمبر دا چا
کسٹمر کریډټ لیمټ ما دې ته ویل چې تا ته 1,25,000 پورې زه قرضه مال درکولی شم دومره پر انوایس ته هغه لیمټ شو ښه پریفرډ پیمنټ میتھډ نو زه یم چې زه پریفرنس ورکوم کیش ته چیک ته یا کریډټ کارت ته څه ته نو زه به دلته نه چیک راوالم که کیش کې نو کیش هم راغستی شي په خبره پوه شوې هېڅ پروا نه کوي که تا دلته نه چیک راغسي هغه کیش درکوي نو کیش هم اغستی شي کریډټ کارت باندې هم اغستی شي خو دا څه دی پریفرډ میتھډ دی لکه که کریډټ کارت والے نو بیا به هغې نه د کریډټ کارت کمپلیټ انفارمیشن به دلته ایډ به کړي په خبره پوه شوې نو دا مونږ سره بیا راغو جاب انفارمیشن نو دا هغه بار تاسو ته ما وښول که نه چې یو کسټمر دپاره مونږ جاب هم ایډ کولی شو ټیک شو نو دا به هم دې سره بیا جاب سره به کوو دې نه علاوه دا به اوکې کو چې کله دا مونږ اوکې کو نو مونږ سره څه جوړ شو یو کسټمر جوړ شو په خبره پوه شوئ کلیر شو نو دغه رنګې چې تا سره A to Z څومره اوس ګوره کسټمر څومره بیلنس و او دا څه انوایس انوایس د څو روپو دی 5,000 اوس زه ګورم چې آیا دا 5,000 ټرایل بیلنس ته هم تللی دي که نه پوه شوې دلته نه به څه راولم ټرایل بیلنس آل ټرانزیکشن به یې کم نو دې کې وګوره اکاونټ ریسیویبل شته که نه او دې کې 100 روپۍ راغلي 5,000 لیجر ګورو ډبل کلیک به یې کړو نو دې کې وګوره دا د چا پیسې دي لمر ډګري کالج باندې زموږ څومره دي 5,000 ډیبټ اماونټ دی ولې چې لمر ډګري کالج زما څه شو ریسیویبل شو په خبره پوه شوئ نو دې نه علاوه چې اوس دې سره څومره ټرانزیکشنز کوو ټرایل بیلنس ته به اټومیټیکلی ځي فاینل اکاونټ ته به هم اټومیټیکلی ځي کلیر شو دیزي پورې نو داسې به ته ټول کسټمر اکاونټس جوړی اوس راځو مونږ څه ته سیل ټیکس ته ٹھیک شو نو سیل ټیکس څه شی دی سیل ټیکس یاد ساتئ لګي خو په کسټمر باندې او تحویلیږي چا ته حکومت ته نو اول به مونږه جوړو په وینډر سینټر کې د چا اکاونټ د حکومت اکاونټ سیل ټیکس ایجنسی ٹھیک شو ولې وینډرز تاسو دي پیبلز دي نو حکومت سیل ټیکس تا باندې څه ده لایبیلیټي ده پیبل ده at the end of the period یا at the end of the month ته به څه کې دا څومره سیل ټیکس چې تا کولیکټ کړی دی دا به حکومت ته تحویلې په خبره پوه شوې نو فرسټ سټیپ زمونږ څه دی نیو وینډر ته به راشم او دلته به ولیکم څه سیل ټیکس ایجنسی لکه دا د چا اکاونټ دی د سیل ټیکس ایجنسی اکاونټ دی بګیننګ بیلنس نه د سیل ټیکس که تا باندې زوړ سیل ټیکس پاتې وي نو ته ورکولی شي که نشته فریش کمپني ده نو بیا خو نشته کمپني څه ده ګورمنټ سیل ټیکس جی ایس ټي ٹھیک شو ډپارټمنټ یا هر څه چې لیکې صحیح شو باقي دا ایډیشنل انفارمیشن دی دا ورکې نه ورکې ستا خوښه په خبره پوه شوې ها خو حکومت اکاونټ دی بس سیل ټیکس ایجنسی نوم دی او جی ایس ټي ډپارټمنټ شو نو دا اوس وګوره سیل ټیکس ایجنسی راغه اوس راغو زیرو بیلنس شو په خبره پوه شوې نو اوس دې کې مونږ څه کوو دې کې مونږ دا غواړو ایجنسی خو جوړه شوه اوس کسټمر نه به مونږ اخلو څه سیل ټیکس اوس پاکستان کې کرنټلی څومره پرسنټ سیل ټیکس دی هر پروډکټ باندې 21% لکه اوس چې دا مایک زه ما اغستی دی مایک که مایک قیمت 100 روپۍ دی نو دا د دې به پیسې زه څومره ورکوم 121 وجه څه ده چې دا 21 روپۍ په ځي حکومت کاته کې کاغه ته ماچس اخلي کاغه ته ګاډی اخلي کاغه ته هر څه اخلي هغې باندې سیل ټیکس شته اوس ګراني ولې شوه سیل ټیکس څه دی دا انډایرکټ ټیکس وي خبره پوه شو چې کم حکومت اخلي او دا څوک پې کوي کم چې بایر وي په خبره پوه شوې نو اوس ګوره حکومت اکاونټ خو جوړ شو خو مونږ چېرته ډیفاین نه کړو څه چې څومره پرسنټیج مو ډیفاین هم نه کړو حکومت خو جوړ شو چې دا
ټیکس ایجنسی شوه. اوس آیټم ډیفاین کول دي هغې ته به مونږ څه وایو آیټم. نو دا به زه کلوز کړم ټیک شو. نو دویم سټیپ به زما څه لیست کې به راشم او دلته مونږ سره څه دی آیټم لیست. ولې چې دې کې به 21% دپاره به آیټم لیست آیټم به جوړېږي. کوم آیټم به جوړېږي سیل ټیکس آیټم. که چېرې فیوچر کې پرسنټیج کم شو لکه دې نه مخکې 16% و ټیک شو نو بیا به مونږ څه وکړو بل آیټم به جوړ کړو. که فیوچر کې چېرته نور زیات شو نو بیا به مونږ څه وکړو بل آیټم به جوړ کړو. نو ټول آیټمونه به مونږ چېرته نه جوړو آیټم لیست کې. تاسو که خیال کړي وي ما تاسو ته کسټمر کې خولی و چې بای ډیفالټ یو اکاونټ لینک وي کم یو آؤٹ آف سټیټ او د دې فیصد څومره وي 0%. په خبره پوه شوې. نو دا کله چې ته نیو کمپني جوړ کې او ته سیل ټیکس ډیل کې نو دا به اټومیټیکلی جوړېږي. خو مونږ خو ټیکس به اخلو نو را به شو چېرته آیټم نیو. اوس ګوره ما نه پوښتنه کوي چې نیو آیټم څه جوړی نو دلته نه به راوالم څه سیل ټیکس آیټم. لکه دا آیټم چې ته څنګه راوالې ګوره فارم چینج شو. اوس دا آیټم به څومره پرسنټ سیل ټیکس اخلي نو دلته ما ولیکل سیل ټیکس پاکستان کې نن سبا څومره پرسنټ دی 21%. دا نوم مې ولې ورکو چې اوس یو نه زیات آیټم وي نو بیا خو زه به کنفیوز کېږم که نه چې 21% والا کم یو دی 12% والا کم یو دی 10% والا کم یو دی. نو ما ورته باقاعده نوم ورکړلو چې سیل ټیکس 21%. ډسکرپشن به د دې څه شي هم سیل ټیکس به شي. دلته چې کم ته پرسنټیج ورکې دا به تې کټ کېږي. نو ما چونکې نوم کې 21% ورکړی دلته به هم څه ورکړم 21%. پوه شوې پرسنټ خپله راځي. اوس دا 21% به چا ته تحویلېږي ما هلته ایجنسي جوړه که نو را به شمه کلیک کا نو دې کې ګوره سیل ټیکس ایجنسي راغلی ده که نه نو دا دې سره لینک شو. نو ستا کار څه شو خلاص شو. اوکې کا نو دا ستا سیل ټیکس یو کوډ جوړ هغې باندې به زه دا کوډ امپلیمنټ کوم. آؤٹ آف سټیټ په ځای به څه راخلم 21%. او دلته ګوره فیصد ډکلیر شو که نه. اوس ګوره یو بل هم جوړوم لکه بل جوړوم نو بل چې جوړوم نو را به شم دلته سیل ټیکس آیټم به راونیسم. بل ما سره دی پخوانی کیدای شي حکومت دوباره چېرته مهربانه شي رحم پې راشي نو 16% کی ٹھیک شو. ڈسکرپشن به هم سیل ټیکس راشي او دلته به راشي څومره 16% او حکومت خو هم یو دی که نه نو سیل ټیکس ایجنسي. اوکې نو دغه رنګې چې هر څومره وي ډسکاونټ خو خپله راځي سیټ کېږي. ډسکاونټ چې تا هلته نه ټرمز سیټ کړل هغه ټرمز مینس کې چې تا ته پیمنټ کوي نو هغه پیمنټ به خپله ډسکاونټ به کویک بک تا ته ښایي چې دې کې تا ته دومره ډسکاونټ دی دې کې دومره ډسکاونټ الاؤډ دی اپلای کې که نه کې. پوه شوې. نو اوس ګوره اوس مونږ یو کسټمر جوړ کړی که نه اوس زه غواړم چې دې باندې دا خپل کوډ اپلای کړم. کوډ اپلای کوم کسټمر باندې به ډبل کلیک کړم ایډیشنل انفارمیشن نو دلته به راوالم 21% یا 16% 21% چې کم کرنټ دی بس. نو دلته ولې لینک کوو چې بار بار خو مونږ دا نه شو کولی که نه چې هر انوایس سره بار بار سلیکشن وکړو. بس پته دراله چې حکومت نن سبا ټیکس څومره دی 21% چې هغه اینی آیټم ٹھیک شو. که ټیکس بیخي ته نه اخلې او نه ورکې نو دلته نه نن کا نو که دلته نه 21% وي که هر څه وي ټیکس به نه کټ کېږي. پوه شوې. نو مونږ به راوالو څه ټیکس ایور. سر دا کوم شیان چې سیل کېږي دې پرایس کې خپله ده او دا ایډي ته ګوره ماچس راواله او ماچس شاته وګوره د هغې ریټیل پرایس وي پلس جی ایس ټي وي نو که ته هغې پرایس کیلکولیشن وکړې به 21% اوس ماچس په 12 آنے دی نو 12 آنے 21% به څومره جوړېږي یا کیلکولیټ که نو د هغې هغه هماغه پیسې جوړېږي. که هغه 4 آنو شیز دی که هغه 10,000 شیز دی که هغه 10 لکو شیز دی 21%.
هر یو شی هر یو اټم باندې لیکلی وي په خبره پوه شئ نه 21% دی نن سبا نه ته چې اوس 100 روپو کارډ اچې ستا موبایل کې څومره بیلنس راځي 86 فکر کوم راځي 86 روپۍ راځي کیلکولیټ کو اوس 114 مثلا نه کیلکولیټ کړه د هغې خپل دغه دی پرسنټیج دی پوه شوې هغې کې خپل ټیکس ډیډکشن وي پوه شوې نو نن سبا 21 دی 16 نه دی اول 16 پوه شوې نو دا زمونږ نن سبق سبق